کوم پښتون ورونو یو نوې چینل کولا شو د پښتو مساق مونږ ډېر خوشاله یو چې الله تعالی یو بل چینل پښتو کولا او ان شاء الله دا به بهترین پروګرامونه وي دا او مونږ خوشاله یو په دې چینل باندې تاسو ته په کار چې دا چینل سپورټ کوي او یو غوري دا د کامیابی زموږ د ټولو پښتون ورونو کامیابی ده. سلام علیکم.